نږدې یو کال پوره کیږي چې افغانستان له یوې خونړۍ جګړې راوتلی، خو د نړیوالو له نظره اوس هم افغانستان کې د ترهګرۍ ګواښ پر ځای دی چې دوی په اړه وخت ناوخت اندېښنې څرګندوي. امریکا د افغانستان په ګډون له منځني ختیځ اندېښنه لري چې ځای به یې سیال هېوادونه ډک کړي او ترهګري به وده وکړي. اوس له سعودي سره په ګډه کار کوي چې د ترهګرۍ پر ضد یو ګډه جبهه په دې جغرافیه کې جوړه کړي. That the United States is going to remain an active, engaged partner. اجازه راکړی په واضح توګه ووایم چې امریکا به د منځني ختیځ سره یو فعال او ګډ ملګری پاتې شي، لکه څرنګه چې نړۍ لا هم سیالي کوي او هغه ننګونې چې موږ ورسره مخ یو ډېرې پیچلې دي. دا ماته واضح شوې چې د امریکا غوښتنې څومره د منځني ختیځ له بریاوو سره نږدې دي. موږ به لرې لاړ نه شو او داسې تشه به پرې نږدو چې چین، روسیه یا ایران یې ډکه کړي. مو به هڅه کوو چې اوس مهال د امریکا د مشرتابه لپاره فعال اصول رامنځته کړو. طالبانو امریکا ته د سولې په هوکړه کې د دې ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د هیچا پر ضد نه کارول کیږي، خو نړیوال اوس هم په اسلامي امارت باور نه لري او هڅه کوي چې افغانستان او سیمه کې د بیا ښکېلتیا لپاره ترهګري پلمه کړي. کارپوهان وایي په منځني ختیځ کې د امریکا او سعودي ټلواله کولی شي چې په نړیواله کچه د وسلوالو ډلو مالي امکانات محدود کړي او دا به پر افغانستان مثبت اغیز وکړي. د دوی په وینا د خلیج هیوادونو له اړخه افغانستان کې وسلوالو ډلو ته مالي امکانات برابرېږي. ځینې پټای وګړي په منځني ختیځ کې وجود لري چې هغوی د ترهګرو سره په بېساري ډول باندې مرسته کوي، البته مالي مرسته کوي. نو که کله چې متحده ایالات او سعودي عربستان د په څنګ کې چې د خلیج د څنګ هیوادونه کویت او بحرین او امارات متحده که دوی سره همغږي کیږي او بالاخره هغه د دوی هغه مالي مراکز چې کوم یو دي دا وچی او له منځه وړي، دا به په نړیواله کچه باندې تروریزم په وړاندې باندې به خورا زیاته اغیزې پرې باسي او د په څنګ په افغانستان کې. د اسلامي امارت او سعودي ترمنځ اړیکې هم ښې نه دي، خو په لومړي ځل افغانانو سره د مرستې لپاره امریکا سره ریاض خبره راپورته کړي او په یوه ګډه اعلامیه کې پر بشري مرستو ټینګار کړی. کارپوهان وایي امارت کولی شي په فعال سیاست چې هیڅ لوری ترې اغېزمن نه شي، کولی شي د سعودي او امریکا د هغه ائتلاف له مثبتو ګټو برخمن شي چې ترهګرۍ پر ضد یې جوړوي. په دغسې حالت کې د افغانستان لپاره تر ټولو ښه سیاست مثبت، فعاله او د ټولو سره په یو قسم باندې چلند کول سیاست دی. هیله ده چې د امریکا نفوذ په منځني ختیځ کې د افغانستان لپاره د ترهګرۍ سره د مبارزې په اړوند باندې هغه مثبت څه وي چې موږ ترې ګټه پورته کړو، نه دا چې بیا د امریکا او د دوی د متحدینو د توتیو د تسو ښکار سو او د ترهګرۍ په نامه باندې بیا افغانان دې څخه ضرر وویني. امریکا چې د نړیوال مشرتوب او سعودي د اسلامي هیوادونو د سر استازیتوب ادا لري، تر اوسه د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو ترهګرۍ سره مبارزه کې ترې هیلې لري.